په دې رمضان کې د ټولو نو فرست ټایم ما افطاري بهر پر روډ باندې وکړه، او د دې افطاري چې کوم خوند او په خدمت خلک کې کوم خوند وي، نو هغه د کور په دسترخوان کې به هم دومره خوند نه وي. نو راځئ د ولاګ مونږ سره وګوري او خوندونه تی واخلي. بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن تاسو افطار دسترخوان ته بوزو. دا ارینج کړی دی اسټوډنټانو، اسټوډنټانو په خپل مخپل پیسې او دا شین را جمع کړی دی، او دلته چې کم مستحق خلق دی هغوی ته د افطاری بندوبست کوي. حدیث شریف مفهوم هم دی چې یو انسان باندې ته کجور اخری د ښه زړه نه، او یا یو ګیلاس اوبه پیوس کې، نو الله تعالیٰ پہ دا احد دا غر نہ ہم زیاد ثواب ورکی. تو راضی دی خلق سروم تاسو ملاو، او دا چا چی ارینج کڑے دی دی سروم تاسو ملاو، راضی زمون سرا. نو دی نبا دی سوچ بارے کی تپوس کو چستا اس سوچ وو چی دل تپا ورس کروڑ بانیم دا افطار دسترخوان پروگرام را جوڑ کڑے دی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. ډیر زه تمرنه کوم استاد دا ټایم ورکول او ډیر مشکوره ما تاسو چې څنګه سوال وکړو چې لکه د ورسک روډ باندې درستخان ولې، نو ورسک روډ باندې درستخان په دې وجه تاسو د چونګي نه ونی صحیح تر میچ نه پورې بالکل دی باندې بل درستخان نشته. یو دویم دا خبره د مخامخ هاسپټل دی، پرایم هاسپټل. نو چونکی زه خپل په ورسک روډ اوسېږم، نو دلته کې لکه نږدې هوټل هم نشته، او نه داسې هوټل چې کوم مطلب په رمضان کې هم سټارټ وي. نو دلته چې کوم بیماران دي هغې سره کوم کسان دي، نو هغه مسافر دي. او اگزیکټلی ٹھیک شو. نو هغه نه علاوه دا سونه گارڈ والا فوټ والا که تاسو کیمرامین راغستی شي داخله کوم دلته ټول راځي. نو دا ورسک روډ انتخاب مونږ دی وجه کړی دی چې هسپتال او بل درستخان په دې روډ شته. صحیح صحیح. نو الله دې دوی دې دا کوم کار چې دوی کوي الله تعالی دې ورکړي نور هم برکت واچي. او یو ښه سوچ دی تقریبا چې زیات تر سټوډنټس دي ورسره، او یا خپل پیسې چولی دي، یا چا ورسره مرسته کړی وي نو هغه پیسې راغونډې کړی وي، او دلته کم مسافر وي، کم هاسپټل کې مریضان سره خلک راغلي وي، یا کم لاری لاروي دي هغوی باندې دسترخوان د افطاری پې کوي. مهران بھائی هم مونږ سره دی. مهران بھائی څنګه چل دی؟ خپل سټډیز وغیرہ ریزیوم کړی دي او دلته راغلي، څه سوچ سره راغلي؟ ریحان بھائی تاسو ډیر مننه او تشکر چې تاسو رالی دی پروگرام له دا ریکارډ کوي. بل دا سیده چې مونږ د سټډی سره سره د خدمت په جذبه باندې هم دی افتخار ته راغلی یو. نو دغه کوشش هم دی چې بھائی لکه د خلکو خدمت وکړو، یعنی کو تعلیم حاصل کړي، هغه نه بعد ډیګري کې او بیا هم خدمت ته خدای هم یو ډایرکټلی خدمت ته په خدمت باندې خدای ملاوي که نه. نو بس هغه ترتیب مونږ شروع کړی دی، او دغه شان سونه چې لیدونکي کتونکي دي نو هغو ته هم د تعاون اپیل دی چې زمونږ کلیم خلیل فاؤنډیشن سره بھرپور تعاون وکړي. نو بس نور به تاسو کتلی شئ، مسافر هم راغلی دي، ټول خلک راغلی دي، اوس په دلته افطاری کوي. او د دې ویډیو جوړولو یو مقصد دی چې تاسو هم په زړه کې یو جذبه پیدا کړئ چې یو بل چا باندې افطاری وکړي یا سمرسته ورسره. په انګلیش کې یو ډیر خسته کوټ دی چې نو ون هیز ایور بیکم پور بای گیونګ، مطلب څوک هم په ورکړې باندې غریبانه کیږي نه. نو تاسو هم ټولو ته دا ریکوست دی چې مرسته ورسره وکړئ. که مرسته نشي کولی نو دوی ته څه چاول یو سی داسې نور د دسترخوان یا د افطاری څه نه څه کجورې یا نور چې ستاسو څه وس کیږي هغه دوی ته یو سی، یا که کوم تاسو سره نږدې ځینه وي هغوی ته یو سی، یا په خپله یو غریب ته څه نه څه ورکوي نو الله تعالی به تاسو ته ډیر څه درکړي. نو زمونږ هم د فرسټ ټایم په رمضان کې چې بهر هم روژه ماتی وکړو، مونږ ویل د خلکو خدمت وکړو، نو دا د ټولو نه غټه خبره ده. اللهم انی لک صمت و بک آمنت و علیک توکلت و علی رزقک افطرت. الحمدللہ مونږ روژه ماتی هم وکړو، اور د دې یو بیل مزه وه، ولې چې د خلکو په خدمت کې ټایم تیر شي نو دا غي یو بیل مزه. زمونږ دا تقریبا چې پیل افطاری ده چې په روډ باندې مراغه، او دا سټوډنټان روزانه لګیا وي د خلکو په خدمت کې، او داسې د خلکو خدمت کوي. نو زه بار بار دا ویم چې الله تعالی د دوی د خدمت قبول کړي، او الله تعالی دې زمونږ هم دا ټوټه پوټه سنا سره خدمت قبول کړي. امین یا رب العالمین. بې
بالکل عوام خدمت کی آمین آمین مننه اللہ تعالیٰ دے زمون ټول زلونو کې د خدمت یو جذبه پیدا کی او اللہ تعالیٰ داسې ځوانان نور هم پیدا کی چې د عوامو خدمت کوي او خپل قربانیان ورکوي. اللہ تعالیٰ دے زمونږ په حال باندې رحم وکړي. آمین یا رب العالمین.